هغه چې سترګې توروي او زما غم نه کوي، هغه چې سترګې توروي او زما غم نه کوي، لکه چې دلته کې په مړو څوک ماتم نه کوي. زما د ستا په سر قسم وي ګلالیه یاره، زما د ستا په سر قسم وي ګلالیه یاره، که مې په خوب کې هم دا زړه سنم سنم نه کوي. خواږه اخلاق هغه کارونه په دنیا کې کوي، خواږه اخلاق هغه کارونه په دنیا کې کوي، هغه کارونه چې ټوپک نه کوي، بم نه کوي. زما به څنګه گزاره وشي په خپل کلي کې، زما به څنګه گزاره وشي په خپل کلي کې، ما سره څوک چې گزاره ستاسو د چم نه کوي. ټولو ملګرو ته سلامونه، نیکی هیلې او احترامات. کوم شعرونه چې مې وویل دا زموږ د ګران مشر محمد ګل منصور صاحب، هیله مند یم چې تاسو ټول به روغ یا جوړ بی او د صحت په جامو کې با پټی. نن سره په پروګرام کې خپل ګران ملګری قدردان ملګری اسامه مقصد دی، اسامه مقصد ته په پروګرام کې هرکلی وایو. نو مقصده سلامونه، ډیره زیاته مننه. وعلیکم السلام، ارمانه خوشحاله اوسئ. مقصده اول دغه ملګرو ته خپل پیژنګلو وکړو، داګې نه پس پورته بیا شعرونه. پی جنگلو خورمانه اسامه مقصد یم، د نوی کلی منګوري اوسیدونکی یم، دولسم ټولګي زده کوونکی یم جانزیب کالج کې، او د رڼا پښتو ادبي ټولنې سوات کشر سیکرتر یم. شاعری د کله نه کوئ؟ شاعری د درې کاله کېږي تقریبا چې باقاعده لیکل کوم. بس اوس د ملګرو سره خپل یو کلام دو شریک نو خوشاله بش. سمه ده، دا غزل نمخ کې یو سو شعرونه دی ارمانا. دا غزل مطلب چې کوي چې هر وخت د تیارې بی انتها پیروي، کوي چې هر وخت د تیارې بی انتها پیروي، یقین می نشي چې به وکړي د رڼا پیروي. ډیر ښه. او اولنی شعر دی چې مونږ خو همیش قام له د امن فلسفه ور کړی، مونږ خو همیش قام له د امن فلسفه ور کړی، مونږ خو همیش کړی په خدای چې د بابا پیروي. ډیر الله. دا غزل ارمانه چې ارشاد چستا په حسن کې رنگونه د جنت کې دی شي، چستا په حسن کې رنگونه د جنت کې دی شي، او هسې تپوس کوم زمونږ محبت کې دی شي. ډیر ډیر الله. او پتا چې تب راشي دلته مې وجود ګرځيږي، پتا چې تب راشي دلته مې وجود ګرځيږي، او تر ډیره حده مو د خیال مشابهت کې دی شي. ډیر الله. او د خواهشاتو د تکمیل نه پس ځوان داسې وې، دا یو خور به وي او دا د چا عزت کېدی شي. ډیر الله. بیا د خواهشاتو د تکمیل نه پس ځوان داسې ووي، دا یو خور به وي او دا د چا عزت کېدی شي. او دی بازو چې پښتو ادب له حده سپکړو، زه باوري یم چې د دې وجه شهرت کېدی شي. بیا ووایه. دی بازو چې پښتو ادب له حده سپکړو، زه باوري یم چې د دې وجه شهرت کېدی شي. او زړه مې ستا مینه او مازغه مې له تا صبر غواړي، زما د خوار ذهن او خوار زړه دعوت کېدی شي. او دا د هوا لور چې پلار سمه نشي تللی، دا د دې خلکو د ذهنونو غلازت کېدی شي. ډیر ښه. او مقتده چې اسامه تکه د رقیب د مخې ورټلې، خیر د یاری کې دا د ښکلو شرارت کېدی شي. یو بل کلام هم دغه ملګرو سره شریک کړئ. بل غزل له ارمانه چې مطلب ډیر زیات تنگ شوی مستا د بیروخۍ له وجې، او په سر بادو مخاورې ستا د بېننګۍ له وجې. ډیر الله. او لکه د ګل غوندې ځواني له ډېرو خاورې شوله، ولاړو سپرلی ځوانان د دښمنۍ له وجې. ډیر. او په شپه د وصل هم د یار رخسار ته نشم کتی، او زادت شوی داسې یم د تنهایی له وجې. بیا ووایه یاره. د پشپه د وصل هم د یار رخسار ته نشم کتی، زادت شوی داسې یم د تنهایی له وجې. او د خدای په ځمکه عاجزي کوه ځان خاورې ګڼه،
د خدای پزمکه عاجزی کو وزن خاورې غناو پزرونو راج کړی ملنګان د خاکساري لوجي هاي هاي بیا و یار ډیر د خدای پزمکه عاجزی کو وزن خاورې غناو پزرونو راج کوي پزرونو راج کړی ملنګان د خاکساري لوجي او دا چې وس عمر دې دا چې وس عمر ل ذلیل دې او خوار ګرځي دا چې وس عمر ل ذلیل دې او خوار ګرځي او خانه یقین او کدا ستا د بندګۍ لوجي او دا زه چې داسې سروهلې بروهلې ګرځم دا زه چې داسې سروهلې بروهلې ګرځم او لیونه نه یم دا ستا د جدایۍ لوجي او د مخکې شعر دې مننه اسامه مونږ سره پخې خبرې خوند نه کوي اسامه مونږ سره پخې خبرې خوند نه کوي او دا زه چې غلی یم دا مې د نیستۍ له وجې ډېر الله د ملګرو ته څه پیغام ورکې بس پیغام خو به مونږ څه پیغام ورکړو خو دغه پیغام چې پښتو ووایئ پښتو ولولئ پښتو ولیکئ دا ستاسو مورنۍ ژبه ده د دې قدر وکړئ ډېره زیاته مننه مقصد صاحب چې مونږ په خپل وخت کې ټایم راکو هیله مند یم چې ملګرو به د اسامه مقصد د دې شعرونو نه بلا خونه غستې بلا زده کړه بې تکړي چرته چې خادو سه آبادو سه د لوی الله پامان.